ستم دغه ستريت فود ریاده داخل تراغله منو اچینګی دیس پټیجا چې د باندې ویو دا په څو واشه ده نو زه خاص یو پیان لري په توګه السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ بل بلاک تشراغ لاس دې له چې هر ځای یې سروغ دا دې وکي چې ځغ می واو او روان د خیر سره کابل چې نه کی در باندې خورم نو مش به وخره تاسو به سهیلو نو روان د خیر چې نه کی ته مزل مم ډیر پسی وکي تقریبا لاس دې کې مزل هم وکړ کی فوق العاده از گوشت گوسفند په خوانی سټایل ځایونه دي دا ټول هاو چاینه کی باندې د سې په خوانی هوټل دی ورس د سې روباټ دی چې څه څه هر ګوار نه کیږي چاینه کی شو کنه اکثر د دې سې چې سپیږی راځي داخل تراغ لمنو اچھا نه کی دیس پټی جا چې دا باندې وی وی او بل راځي او شان راځي استاد شه پیرات به خیر دا استاد دې ځای چې کا ګرمه سي دا غدا اوس دا ما د کیش نو دې اوس خو نه ځای مصروف خبر بنو سر کو خالی دیکھی لاندی اور بندے نو سر بنی دا شانی شیش الت بخشی نو بھی خرو مصروف دین وقت دینا جایا کو ورته بکشینو دغه دغه درته وینه زنده باشی استاد کین وسرای چې از ما دی او ډیر مننه یا بس په عبادت څه کو نه نه یا صحیح دی بس دی معنا بس دی بس او سی سپیشل صلات ده چرا وړیا ټول خلک مصروف دي دا کاونټر دی ډېر په خوانی ځای دی اشاره ته څه پک شو دا په څو واشه ده نن د ښاښ یو پیان لري څلور نفر یو څلور چمتې شوروا د نو از مش په استیلا باندې د چای نه کیور ته وای دا به ګړې پریږدو چې شتا شي ګرمس ګرم دی بخي زه ښکارکم اسمه شته دل مو وایا دا د ډوډۍ خو بابا خبرې کوي ته ده نو دا څه وسمه ده جوړ بش خیر زنده بش خیر نو سات انا زما مې ما نه هیڅ غلط کار نه ده کړی خیر وس اسمه دا غمو خو راځي لاند والله الحمدلله و مول دل چاینه کی انا د کابل هغه مشهور خواړه دي غدي او
لکیانی دی دا گیدرانو دا دی شان خوست دا شان دی کنو دیر کسیم کسیم شان ستا از دار کابر کچه ای کافروشی سوی سی کوا کنو طول دا مرگانی چیسی دا؟ کوا دا غا کشب دی کشب کنو هر رکم حیوان پیدا کیش کنو طول دا غا کسان گیدرانو د دې شان لکیان او پوستونو دا شان د روباد دغه او گیدړه او گیدړی لکې ده دا والا پر دغه کې شان د قصابی دي تم دا سټریټ فود ایریا ده ته بیا را غدي نو چانو دا شان دي دانو د پلخشتي جمعات دی دا نو د شهر دا غلې پلخشتي جمعات ته دا ته کله چا سره جنگ سال دی دلته خلک دا او ما نه بده یو عاشونه او دا عاش دی دا به خلک په شوق خوري بس خو دغه ماړه سولو کار دی تاسو په تا وګورئ برچی ودا شات دا کاری ودا شان دي د سپین جوړ دا د لخصتي جمعات دروازه ده دغه دروازه د پلی خشتي جماعت د پکولونو دا شان دي زه به خالي دا شان لږ در شیم نو تیز روان یم زه ته بیا دا کم رقم خولیان دي او دا پاجونو دا شان دي دا خولیانو بازار دي ته وګوره ها موږ خو سر پوش بازار لرو دا بیا دي دغه بازار هغه په کابل کې فروشګاه پلی خشتي او دا ځایونه داسې دي چې دا هغه بیروبار ځای دغه دی منډۍ د او شاوخوانو دا ټول ساحې داسې دي چې هلته خلک د سوداو لپاره ډېر راځي نو بس چاینکي مو در باندې ولیدله ومه خوړه نو شیجان مه کړه باید وکړي چې تاسو هم خوند در باندې اخیستی ګاده و دا خو فروشګاه ده پلي باغ عمومي و دا ساحه ده دا خو نه موږ ټوله داسې عنومانو نه پېژنم ته مو یو ځای دا هغه مخامخ چلی ده د مخابراتو ټکنالوژي دا هغه ده اطلاعات فرهنگ پښتني و لیمو زردالو هغه کنه ما خدا شو قصیره بر تو نه ورده نه لیمو تو ما به بر راست یو خاطر بیا ټول هو چې میوه ده په دې ساحه کې سیب مرا واخستې د کابل د کابل مڼه ده نه ده دې خو مڼه ورته وایې دلته
خامة تروسها هو خانة السمك وزادة ديرة نو خندورة غالارة مولارة دسي دي فانانو تا وداسا هاش دادا دا پروشگاة پنامة دا مخا مخصد سولارس ایا ور رستورانتونه یا هوټلونه سیدی دا ډیر په خوانی چې بیا دا دریای کابل ده هغه ولاره نو ولاره له افغانانو ته د پارکینګ موټر درولې موټر براو باشه